ya masih. हाँ सौरभ भाई संग चल ले अस्सलाम वालेकुम साजी मोहम्मद भाई खैर जी ठीक ठाक खबर खैर जी खैर सब प्रोग्राम देना ना बस रोजी अवर बख्ता वर्ज बख्ता और इंशाल्लाह वाले जी आओ दा पकोड़े पखाओ आओ चिकन दे पुलाव दे काबली पुलाव दे जी आओ बाकी से रोटी भी शरबत दे और बस खाला के दा पकोड़ो और तैयार हुई तसो अभी दा पकोड़ो और तैयार छी इंशाल्लाह वाले जी हां दा बड़े गुस्से पे मिक्स करो चिकन दे شیئر کو امید درم چې سار وړې راخه خشي بزیر تل چې کوم دې دغه دی تیار دی اومده دی پکړو لپاره ها نو بس ان شاء الله ګولولیا غل مکسینګ کوي ها او اینه باندې پکوړې کوي د خیره بیا پکوړې تیار او ډېر خوندور ان شاء الله ولې مکس پکوړې دي چې کوم دې دې کې پیاز دي آلو دي او چې دنیا گرین چلی دا او نورې زیره دا پکې او ټیسټ لپاره پکې لکه ګرم مصاله می جی او هلدی پکې را ها ها نو مول به په پندوري په کوړې به ان شاء الله ولې زرا جی او اتا سره په دې چینل باندې شیر کو ان شاء الله اتا سره په دې چینل شیر کو تاسو مخکې چې دا چې کوم ویډیو دا مخکې شیر کړي او که چینل نه سبسکرایب کړي پلی سبسکرایب کړي او لایک ضرور ډیر عمل لږي تیل پکې ګرم شو تیل وتر ورو ګرمي ورو دی ته مال تیارای پاکستانی روزہ شربت اور جمع دل نارمل کے لیے تیار ہے کہیں تو پکوڑے کہیں چینی پہ گیا لکھا دین آباد لڑائی देखिए मतलब एक समाधि ना मेरा मेरे लाभ मिल रहा है।
خراب اور وردی شربت کیا رہی ہے ډیر ښه جی ډیر ښه ډیر ښه فز ډیر ښه شربت روان کړو کیرا راشه تر دې شربت تیار کړو وبزې ښه زبردست او روزه به ما ته کې د خیره شربت کریلا او تسکینې مې ده په کې لگا واچو نه خلکو مې دوه پاره دا به کې راځي راځي غوړې شربت یا او بس ان شاء الله نور ویډیو به تاسو ته نه باندې غوړې او دا پرې شي کې دلته لګي یاشي او تر اخره پر دې ویډیو ان شاء الله چاټ د پروت ته شي کجوري دي پر اوجه ماتي یې کرا اوجه کاریګر ته ورته کاریګر ته ورته دا ته دا کاریګر ته کرا زه لربوټه غلار دی غلار دې مو خبرو ته نه پریږدي نه کارخانه کې ډېر غلا ده خبرې څنګه وو خبرې څنګه نه خبرې څنګه راکو چمچا راکو خبرې دې کومه ده چمچا راکو درو کوم خبرې خبرې نه ټیم پاتې تاسو نه دوه وخت کې نو ځاري ما نه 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 ن